اوه انا كسبيه طلع عندي كوشه يا قاعد ما كرازي وانت زان سر سبيسه دي روح هنا ليله كوشه شابش لا تبغى تجيبر منبر غزار كما داس تايسا كوشالا نفس رازا هذا يو غريب روان دي روح هنا خير سر ها بس بلا لا لو نرشى على الكوكم دي غريب فعلا لو السلام عليكم وعليكم السلام مزر بوز غو هوري وا بوغو خولي نو تور بغړو کیو مال خود غو خره کا مان نن بدل تس غو خدر کما باغ ورز باندې د می خص کمزور غون تک راغل وا چی ان شاء الله هر ورز به عدالت کی راځي چه د لوي ما چه نس کما وکړه له خوله وکا مړه به غمشا دې په ل بدل تس خو له غو خدر کما چې بیا به هر ورز دلته کی راځي ها تا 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 سور پټه له تو ګورا تک سره د لکوینه دادي خو خلا یوره دا وګوره ورور می واخد واخ شو دا خولي واخد پستم د تلیک متو شو ای د څه کار می دلو کو جهار اورس بدل تر ازید خیر ولی نه ولی نه ولی نه او ډیر خپل کار می دلو کو الله دې خوشاله کا نه په خوشاله کار نه کی پیسې راک جی 1500 زه فلش خار اورس بدل تر ازید خیر وعلیکم سلام هر کله راشید اساس خپل زیره او ستاسو صورت نو تاسو صورتو یو رینګ بو کړه مخه بستا سو کور تعزیره وجی اے صرف آرډر کوي آرډر کوم یو بوټه د تواچوم پکې وسره خپل د سره وخره لګې دی وا سره دا وګوره ډیر زبردست دی پتا سو می دا خشې سنت کیږي په خوده خینو کنه دا وګوره لکوینا دا ورته ورولایسي څومره 2 کیلو پورې 3 کیلو کې دی 3 کیلو ماشاءالله ماشاءالله من معنی دی کوی یو خاص مېلمانه راغلی ول او چې دا په منډه ونه ما نه نه چې مېره باندې تیار به پروتي کنه جی تیار کنه نه نه چې اوس کړل بس کړه و دی جی بس دا یو دغه 3 کیلو برابر شو د خیره ها چرته خانان چرته ملنګان چرته ملنګان یاره چې زه خو مړه کوی کنه خیر دی یاره خپل زه و دی هر کله راتلی شي جی دا واله دا سوی میخه دا همړه دا همړه دا زور زیو شوې درې زمړه لګ لګ ساو پکې چاړه ماړه پیرا کا غهلو الو مړه ما مونږی خبر دا ها واو بس چاته به وینو سې کو نو دا نه صحیح شو السلام علیکم السلام علیکم یوره السلام علیکم استاد وعلیکم السلام جی استاد خو خبر سره واخا سپیشل واخا جی 500 روپے کیلو جی چه دل وې نه نه چه مو او استاد په بازار کې ایسی نخنامه دا گولی او 400 روپی دیو تا 500 روپی وای یارا مشرا پوه نشوی کنه جی دا دین کلی وقت تازه وقت کنه آقا وقت جی کم دا غم معمولی شان کم زوری جی ما وقم تازه جی او دا رمله بیدا نجی نجی غلط شیه بای دا دست سرف وقت دا لکوی نو گوره جی ستا پا ننگو که پده که پرخ نشته جی مرزان لو کار کتل لیو سانی وقت دیارا را کتی و کلو نخوا پاکیه گا ما مشرا ما خوا پاکیه گا اللہ بخیر کی گورا خواه او بیمیده بیمیده یوره یرا مشرا سه زوره ور نصیب دیده اڑو غوخه پورا کیگی نا سم درون نصیب دیده خواه قتل سم درانا شو ده یرا افسوس چې دا چاړه زما په لاس کې نصیب به مې دومره درون نو یار تر نصیب دي د خیر سره برابر شو د هر ځای نه مې پکې ذایقه واچوله د میخي د سر نواله د لکۍ پورې پکې غوخه را لاله د خیر سره ښه کیلو برابر شو او دا مې ته پکې بالکل د الله د رضا د پاره واچوله حاجی او د دې چې کم دي ډېرې پیدې دي دا ته پرتګاخ په ځای مې استعمالول شي او شوروات یې پخول شي جی مونږ خو له اوسه د خلک سپورت اچي وده مسلمان بیا ځکه خو مې تاته واچوله کنه یوره دنیا د مخوت ته ستکاری لګړې وړې غوخه ډور کوي دون سپکټ چې بنځه ښکاری خدای بنديانو یاره مشره جی په خدای یقینو که زما په مطلب ته پوه نشې کنه ها وای ما وی کسپې د کرینو دا بوته واچه یاره دا ولې وړې وړې کنه مونږ دومره
زای بخیر ده غلطی را نوش و انسانیم کنه هنگه غلطی اوفا اوه بخیر ده چه ده لوه مجی؟ مهربانی اشتا بخانه کوا او مهربانی اوه ما را کن با پیسی والا یه مشرا دادی سو کلو ده نوت نخو ده غوگوو نا دی لور نمی جرا غوگوو سمرا بدا دمانو لگی ده دست بدا را بندی ولگی ده لکه پا مازگو کی چرا لدب وکی ویم دادی تی ولی وووو دی لور نمی زکر غوگوو کنا چه کنه ده لکی نپرتو کنه دم نه نپرتو کنه ده سر نپرتو کنه ده لری نپرتو نوولی ما با دیخ پل لور نپرت نویستو دیگر پرت زینو که دما ده روپی نیده خوابری بیچتا تا دما سر دست چلوکو و تا پخپل پرتی کو پرت پریدی یار ساڑی ساڑی خو خبر گور سعی اکڑی چی دا غخو نا پرت پرت نکو نو بیا خوڑا کتا بزیگی کنو جی دا زمانگا دت تی پرت یوری یو هر یو بس در تک یو زمان مروزی سن با خواه خواه اوه اوندل پا جوا چوا یار جی دا سلو رو پا خواه نکی دا غریبانان سنجیده تا مور تا دیو آیا 500 روپای بانی کلو ده خواه سن نکی چه دا دایم نکی گی کنا سن دا سلو پو نکی گی دا کلمه پی کی گی کلمه دا لدر کما دا سلو رو پو دوبار بیاز سی دوزا ورا ورا جی وسپوشی وسترګو میلر راښوږي وسپوشی ها بل گزار را نکي ورا غزه پدیم خوښ شمه ها در کوم ها صبر وکړه ته وګوراغه چی شه ده هغه بلوم ده هغه بلته واو ته دې خو وګوره زاسې وسو پیسې راکړه واو الی نه اونطوری جنبلی دی. ایو په تاخ سره ده د تر پورت راغله چې دې مرداري خرڅي تاخ نه د خري نه تا ور تا وکيږي چې دې کله خره را فرځي کنه دا شتن غدار موبایل لاله ډاریک لا یو کوا او وا کوي را وای ورته موبایل لاله موبایل خره ته بیروله دا مردار ده مردار ده مردار انده لاله مې خوشاله لك مردار ده مردار ده مسلمان جو مردار نه غبنه یالا شکر دې چې مردار را باندې ته سالګ نه یو دقیقې اوس په دې را باندې مردار کړو بیروله دا خو مردار ده تا ونلی دو علاله میکره کنه اهو علاله دیکره چه علاله میکره نو نور پاکستان پاتی شو یرو دا هم مردار دا و تا مسلمان بیویم علاله میکره کنه علاله میکره علاله میکره تا دیگ وقت خو آرام دا دا خو خره دا وقت آرام دا علاله بدا غریبانان والی سا باش پک سو روپای کلو ده باشوی با 200 روپای کلو وکم کچه وقت دا غریبانان دیر خوشحاله دی یرو دا عوام ته دینه خبر نه چې دغه مزدار خوره اولی په 200 روپۍ باندې غوخه کیږي په 200 روپۍ خو دا دالو کیلو نه کیږي دې ټوله تفه ده نه چې دا د خري غوخه ده او دا حلال کومه زاوله اولی حلال کوم ځای خرڅومه یرو را دونه د تپوسو نشتا چې ته دا مردار خرڅې او د تپوسو بيخي سوق نشتا هې د تپوسو هند ترکتا په بازار کې ایش راوته او خلکو ته نرخامه لګول وي وی په 400 روپۍ په غوخه خرڅوي اغو نرخامه سي لګول لي بیا په 500 روپۍ خرڅي دا غونه د تپوسو نشته نو زمانه به د تپوسو کراشي او ته خو می د مخ نه خوښه کنه تا وسره معلومه په شې په دې یخنۍ به خلک مال شي او پته به ونه لګي لکه دا کیمرو بنده کا دا خلک تعالی نه نیریږي نو دا کیمرو نه مسوي